پریم کورٹ نن پیسہ لکڑی بازی اور منگ نہ منو دا پیسہ لا منگ نہ منو دا پیسہ لا دا کم خلق چی وئی دوی چی دش پی پ دولس بجے سے دا پاسا عدالت ول گی دا غٹیم کی منل کی قسم خبر کوي تاسو یو دل لڑکی کی چوٹ ور کئ ها ولی زمنگڑے دیکھی گئے جلالا زمنگ تور سارو بوجی پکونه پسینی ولی او پردو کوسو کی وڑ غواڑی جمہوریت دول کی جمہوریت پ گلی زما پلان نک ب جمہوریت کیڑ چاو دلی لاڑل ماڑا ترا تے جمہوریت جمہوریت چنی ولی ڈوڑے راوڑے خلق و گیرے ڈوڑے ور کئ خدای مو شرموا قوم دا تور سارو عزتون تبو وقلا کہ مثلا الیکشن او سپریم کورٹ دا اینی ادم مشران دی کی دے شوی نظر غٹ دے اوی زمنگ را ټول عمر چراغون کی دا ویلا سو منټو تجربه نا کی دے شي کا وی وچ حالات پیټی کیږي او دا وطن سمي کی په الیکشن ماندې ا نو منګه ټول سره د وس د سپریم کورٹ چول چاله وټور کې غلې به ورکو خدا دې را سره و دغه خبره خبره دې مخکار کی وعده دې مو کی چاو دا پلانې به ټیک کی کم یو ټیک را ته ما ته وخه خلکو ول بابا براشی نه غته تصویر چلګې درې خلک وی غنه وتر د ملګرتیا کې الکه ملګرتیا نه کوما زادی وخت آزاد خبر خیر وعلیکم السلام جلال خی برابر خیر می دار ته یا خبرونه خو بګوري سپریم کورٹ ابل اوس کوم پیسې لکړي الیکشن والی سره تاسو دغه والی سره سوې الیکشن په کار د چې وشي کوونی شي کتون کې په خاطر نه درنه دا غی جن کو په خور کوټی وی دا کورکی کول وړې ما شومان نه وي نو بیا وی بلې ته ول چې دغه کبه یو واده شوې نو دی دغه لبر راځي دی کورکول او بیا راځي نو یو واده شي ونه هغه بل اور دې چې کسانو وې دې چې نه کوم ملګری شي دا پلان نه هو دا شو ګوره مونږ ته لا وعده کړی ولا وځي کړو کور کول نه راځي نو دا جنې ته وې لې هغه ولې دا غي توبې او باسي چې بده سلو به وخت پی چې ولې دې کو دا کور کې به خیال کې نه راځي نو زره ته ما چې جلالا عوام په دې څه غول وخت شوه دې چې ګیر چا پیره ته پوسو کړه خلکو نه الیکشن په خیال کې راځي نه ممبر په خیال کې راځي نه یو مینه په خیال کې راځي یو دلم په خیال کې نه راځي او زه هم د الیک سپریم کورٹ لا ویلا به لی ونه شو په تور جمی پاتینګړ غواړي دغه چې کوم نه سپریم کورٹ لا الیکشن غواړي زم چې دا ا ټو زد یو مې په کې پلان نه دی ان هغه چې لګیدل دا اول د دنه شروع دا ټول ونه شو په سمندر لاو کی د دې امو سره پورې مونږ ول چې خدای دې اخرت تبا کې دا به ویلا غو مل خو یو کار سم کړو دا ټول دا ته معلومو او بي خي مضبوط پر الهاس کې نیولیو چاره تی دیار لس کاله کړپ کړه و کنه د اقتدار او د کرسي په وجه ادم نو بهر کې په ټیک دا او سپریم کورټ دے او زمنګ عدلیه دا په منګه احترام پرز دے لازم دے واجب دے خو لیکن کدی حالات ته وګورو نو دغه سچې په دې الیکشن باندې خرچه کوي کنه نو الیکشن حکومت و په پاکستان چې جوړ شوی سدي اوټونه دی لګه سدي اوټونه دی لګه الیکشن دی لګه سی وکړه سی وکړه دغه خرچه دغه هر څه به راغستی وي هغه ځای کې یو زنانه اوس ولاړه وه ویل څلور بجې ودرېدلیم او زما لای وکتی شي نو ما ویل دا رومال دې په شړق ولګي نه ترې اخلم رومال خو لیکن چېر دې تور سرې خرڅ وشي نو ورلم او یو 500 روپو لوټ مې ورکړه مال ترورې دا واله ویل زمونږ کوړه نشته او دوه بچې مې دي پرون یو په شانګله کې د ډي سپي په ګاډي ملاس دی وایي اوړه راکړه او دی وایي الیکشن او الیکشن الیکشن په ګلۍ وله سړیا یو سړی دلته کېنوه ته سپریم کورټ به مټه ونیسه او کېنوې ته جمهوریت ته جوړه جمهوریت په ګلې زما پلان نک په جمهوریت کې چاو دلی لاړل ماړه سره ته جمهوریت جمهوریت نه نه کالیمانو ا ټو زد هغه د کپور سره او کسې ول او کې مینې نه او کې امپیر ماړه خپل علاقه کې نظر وکي ول کړه بیگم ملمنو دن ناراض او کده دغه ملمنو بار کې نه ټول هغه لوب پاکستان کې شورل په شړق الیکشن یې ولي ډوډۍ راوړې خلک وګيره ډوډۍ ورکې خدای مو شرموا قوم د تور سرو عزتونه تبه او برباد شو شیکاغو وی وچ حالات پیټی کیږي او دا وطن سمېږي په الیکشن ماندی نو منګه ټول سره د وس د سپریم کورټ چول چاله وټور کې غلې به ورکو خدا دې را سره و دغه خبره خبره دې مخکار کې وعده دې مو کی چاو دا پلان به ټیک کی کم یو ټیک را ته ما ته وخه خلکو ول بابا براشی نه غته تصویر چلګې درې خلک وی غنه وتر د ملګرتیا کې الکه ملګرتیا نه کومه زادی وخت آزاد خبره کومه خلک او جنرال خبره چې دا وکو لکه کومه وګورو په روس کال دې روزي نه مخ کی دا کم کته بری سپریم کورٹ نن پیسہ لکړی بازی اور موږ نه منو دا پیسہ لا موږ نه منو دا پیسہ لا دا کم خلک چې وای دوی چې د شپې په 12 بجې سره د پاسا عدالت ولګي دا غټیم کې منله هغه ټیم کې منله چې زما په کې د خپل وزارت او زما د کرسي او زما د ګاډي او زما د اقتدار مسله په کې حل کېدلا یو من د پاسا په 12 کې زی بیا منم او نن چې سم په قانون باندې فیصله کوي بیا نه منم خو بهر کې په زبداوی هم هغه وخت کې هر چا ناره والی
هذا هو التفصيلي راكا ها هغه زمنګ دا کی یو خزي چې کم دی نو خوان لدوی مو ذکر ووري پر ویزا نو چړولې راوړ ولري خلک لري ورمان می کړل دوی تزابل ور زنه پړ سیدل لازم موږ ډیر خلک خبره وي قاری صاحب ته کنزلی کې الګه کنزلی باندې کې 10 حال روان دي مړه تاسو پیمان وای اے یو سره د سیستر الګه چې هغه هغه الګه پرویز پری دی جی دې کې اوس پر استیاو اعظم پرویز کې خپي وباسي ها زو ها دا سونه سره دات بوس کوم دا کم خلک چې ولاړ دي تاسو په خوګ ایمان وای اوټ تم لکیږي چې چاله ورکې په قسم به وای روجبان په دروغ غره روجه ماتيږي پرود پدروغ روزه ماتلیږي قسمی خبره کوي تاسو یو دلل لړکیږي چوټ ورکې ها ولی زمنګړه دکیږي جلاله زمنګ تور سره بوجي پکونه پسینیولي او په پردو کوسو کې وړه غواړي ذکر لري خلکوړه چاو دي زم قسم نه سپریم کورټ دی ډېر وکی چې دا لال کالانو مې دی ول لای الیکشن کې مړه بار مسلمان بار پاکستانی ماینیم کاغه حکمران نه کاوام نه زما رور دی خپلینه ولا ورکوم فلسر ولا ورکوم روجه په خلیم ولې دروغم زره پاکستانی نه چې په کم ځای کې مسلمان دی او بیا کې کم نه کې انسانيت ته بټولو خپه کې ګوټه جلال بھائی او دا ټول عوام متفقه دا ورګه دی بوشي دا برابر دی راته یاد دی سپریم کورټ لدا په کار دی چې الیکشن نه مخ کې A to Z چې سومرم ژوند دی ول ملو سره خو حساب نه کیږي دارا غون کی بیل بیل سره تورګل پلار حساب وکي او چې کم یو کرپ شن کړو کم یو کرپ جو هغه به نه ودرېږي الیکشن تر هغه دی کاغذونه مسترد کی زب بیا و منما ول دادا نه نرسي چې ابي وي ول دا کارو کی کتون کو تاسو د بازار د ولس خبري وری ټیم هم نږدې ده د روجمات منګ بم زو داخلك بم زی تقریبا 30 منټ پاتې روجمات ته نو زمنګ چې کوم ټاپیکونه نه نه د سپریم کورټ هغه فیصله چې د عوامره د عمل په دغه سره راځي نو هم تاسو کته چې زیات تر خلک وي چې الیکشن دی وشي جمهوریت الیکشن دی وشي پاک او شفاف الیکشن دی وشي هغه الیکشن دی وشي چې کوم د قوم په صحیح مانو کې صحیح لیډر ران له منتخب کې هغه الیکشن دی وشي نه چې څوک بیا د چا په لاس باندې راشي د ملک واګي ولور کې دا ټول سره ول احتساب وشي د قوم د پښتون قوم چې کوم یيني دوی سکلي دا ټول دی وسه احتساب وشي دا غینه پستې الیکشن وشي قوم هم دغه والی هم دې سره خپل کوربه جلال صاحب او کیمرامن فیصل اجازه ورکړي دغه دوا سره چې چرته خاطه واده بریالي وسې د الله په